عزیزانو بنیاد د خبرو ګدو د رحمان بابا په یو شعر هغه وایي چې که ته نه کوې په چا باندې غرض څوک به نه کوي په تا باندې غرض په ساحل کشتۍ د هیچا نه ډوبېږي که څوک نه کا په دریاب باندې غرض دا دنیا په احمقانو د اباده احمقان څه ته وایي ټول وایي بې عقله هغسې شور سره وایه دا دنیا په احمقانو د اباده دا نانکه په دنیا باندې غرض دا دنیا چې پې اباده ده وایي دا ټول قمقل دي دانا چې وي هغه په دنیا غرض نه کوي هغه څنګه وي نا داسې یې ګوره واورئ محمود غزنوي ته یو ښځه راغله چې صاحب زما د زوی نه یو هندو ګوته غوسه کړې ده هندو وی او وی په ما د رزق حرام چې ستا د زوی د ګوتې بدل مې ټول هندوستان نه نی اغستې او د سومنات بوت مې کابل ته نی راوړی چې زه روټه یې ونه خورم تیاری وکړو او په هندوستان ورغی چې پې ورغی اسلام دې ته وایي ایمان دې ته وایي دې خو وګورئ مونږ اوس وایو که نه چې په اسلام کې ښځه باچا کېدی شي او که نشي کېدی او کېدی شي او که نشي کېدی وایو که نه ځي څوک پکې کوثر نیازي غوندې چې خدای تورو خاورو ته ولېږلو هغه پکې د بلقیس حواله ورکړې وه چې سلیمان علیه السلام په وخت کې بلقیس چې وه نو هغه هم بادشاه وه نو دې وجې نه ښځه باچا کېدی شي هلکه زمونږ ښځې هنر یا اجرا سره څه کار نشته خبره واورئ خبره بله ده کولاو غوږونه پرې غوږونه کولاو کړه بلقیس ته چې څه وخت کې د سلیمان علیه السلام خط هغه مارغه یوړو او په روشندان کې ورننه ایستو په سینه یې ورته کېښو او خط پړاو کو ناغی کې لیکلی چې انه من سلیمان بسم الله الرحمن الرحیم الله تعالو علی و اتونی مسلمین ٹھیک شو و اتونی مسلمین بلقیس ته دعوت دا نه ورکړی چې غنم رولیږا جوار رولیږا جاز رولیږا پلانې رولیږا نه انه من سلیمان یعنی از طرف سلیمان الله تعالو علی خبردار چې زور از مېرا سره ونکي واتونی مسلمین راشو مسلمان شه هغه جرنیلان را وغوښته چې دا خط راغلی د سلیمان علیه السلام جرنیلان ورته ویل جنګ کو ورځو پي هلکه ما ولې ورځو پي لکه دا پاکستان کله چغه وایي که نه چې ورځو پي په حرام کېنئ ما ستاسو په کشمیر ورتلم لیدلی دي په حرام کېنئ ما ستاسو په بنګال لیدم ورتللی دي چې درې درې ښکاری غول یو یو کړي دي بنګال چا کټ کړی و ما لیدلی دي ما مخکې به د تورې خبرې نه کوم وځو بلقیس بادشاه وه هغې به خبره واوره دا خط را لېږونکی به یا پیغمبر یا به بادشاه که بادشاهي تحفه او ډالۍ ورلېږو راضي به شي او چپ به شي که پیغمبر نو بې د اسلام نه به په بل شي ناراضي کېږي ټیک شو بې د اسلام نه به په بل شي ناراضي کېږي چې تحفه او ډالۍ ورولېږل هغه واپس کړه چې ما ورته خط کې لیکلي چې واتونی مسلمین راشه او مسلمانه شه بلقیس په خپله را روان شو
چې را روانه شو سلیمان علیه السلام ورته دائیں بائیں د دا پیریانو دیوانو استقبال درولې په تخت ور سره کېناستن وای څه قالت رب انی ظلمت نفسی خدایا ما دا دومره موده چې ستا بغیر د بل چا عبادت کړیو ما په ځان ظلم کړیو و اسلمت مع سلیمان اس میں پا سلیمان علیہ السلام ایمان روڑو لیکن دیرنا للہ رب العالمین خدای تا دا پارا میں ایمان پی روڑے دی دا بلقیس بادشاہ شوی کمزہ کی وقت ایخو پا سلیمان علیہ السلام ایمان روڑو او اغا خپل طول بادشاہی او سلطنت دولت جنگی جرنیلانو تلان دی اور یو جرنیل لان دی یو لک جنگی فوجو ا بادشاہ شوی کم زیوا زما عزیزانو دا دعا کوئی چې خدای پر دم ساتے اس نشتا او الہی آبرو رکھنا الہی آبرو رکھنا بڑا نازک زمانہ ہے الہی آبرو رکھنا بڑا نازک زمانہ ہے دلوں میں کچھ نہیں ہوتا بظاہر دوستانہ ہے زبان پہ دل کا ہے غل اسلام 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 خبر نہیں چی دا اسلام کم زے کی دے ہو کم زے نرا روان دے ہو دوی دا اسلام وی چی شیطان دوی چی توی زبان پہ دل کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا چھپائے جا رہے ہیں آج کل بت آستینوں میں پجب اسلام اسلام او پسرونو کی د کفر بازارو نہ لگی دلی چھپائے جا رہے ہیں آج کل بت آستینوں میں وے داغد رسول اللہ د زمانی منافقان دی چه ولار با پیغمبر پسی او ترخ کی بے بوتال نیولی مونگ آگئی یو سرائی لیوان شوئے دے یو در سلور جمعی مخ کی مایو ٹھکے کرے ماوی مانا بیزا بیجدگر ملامات خلق وی مانا زما دے دا خدای پا ذات قسمی چه پا من سپیم خدے مانا دا زمان فاز ندی دا مولانا حسین احمد مدنی رحمه الله تعالى وتبارك چاورت خط لکلو چاپ میرے قبلہ و کعبہ ہیں نو دیورت لکی چھ مجھ جیسے روسیا کو قبلہ و کعبہ لکھ کر میرے نفس کو بڑھانا چاہتے ہو خدا کی قسم میں تو اپنے آپ کو کتے اور خنزیر سے بھی بدتر سمجھتا ہوں کیوں ان کے ساتھ ان کے اعمال کا حساب نہیں ہوگا اور میرے ساتھ میرے اعمال کا حساب ہوگا من مونږ نه خو سپیم ښه دي اوس دا بله واورئ مونږ ټول سړي ښکارو که نه سړي وای که ظاهر مې د سړو دي زه یې څه کړم په معنا کې د چارپایو په حساب یم وایي په ایمان د خرا دتونه مونږ کې شته که نه زمونږ د هلکانو ته ګوره چې په لارې ځي لتې وایي لکه خر چې غویمه شي که نه تیزونه مچي او لتې م وایي ټیک شو ما ته وګورئ د سپو عادتونه مونږ کې شته که نه چا ته به دې څه ویلي م نه وي در پسې بغاپي د پیشو عادتونه را کې شته که نه ټوله شپه غلۍ کوو ټیک شو د خنزیر عادت را کې شته که نه د خنزیر خنزیر په ټولو پلیتو سیزونو کې زیات پلیت ولې دی چې د ده کمه ښځه ی او بل خنزیر ور سره جوړه شي نو دې په جبه وی او صفا کوي چې تا ډېر ښه کار وکړو چې زما ښځې ته نږدې راغې وایي ستا ټول پاکستان داسې دی که نه دی دا دغسې چې کړي اجتماع ته راغلي دي بزرګان مزرګان خدای خبره دا دغسې نه
سچ لے انتظامی والا تا خواست چا روٹا جا تلاڈ چل تڑیر تکلیف تے روٹا بالکل نہ خورے و نہ خورے خدا ہم خوار کدا دا میں شد ما بنی دا اعتراضی دے چا روٹا خلق پشو خدا ہم چپ بانگ چوسی بیا روٹا خورے دا گئے راشی پس صدر کی آرمی سٹیڈیم کے در تو خیر تولش پپا کی دا خزو بازار لگی دلی راشد د شپې په صدر کې په خار کې په سرک رشکی او ټیکسی موټرې د ښځو د عصمت فروشۍ لین پکې لګېدلې چې کومه خره دې خوښه یې پکې کېنوی او بوزی نن د خنزیر نسل په مونږ کې شته که نشته دی خو وګورئ ما یو خپل بزرګ ته وی چته چې وای چې اسلام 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 قرنا فی بیوت کنا قرنا دا د چا حکم دی قرنا دلته چې تانې لا ورشي تانې لا او صدر ټریفک خلاف ورزی دی کړی مرزا داسې چل کړی تاسو ورشي مرزا صاحب سلام علیکم تلی تا نړه بوټو سی قانون دی لاس کې واغستو اوس دلته مرزا سره د چا قانون دی د چا د لارډ میکالی د انګریز قانون دی لا پاتې چا یو ګل والا پکې راشي پو پنا په خدای ده چې لا دوه ګله یې لګول چې لا درې لګول او پالخته درته لاس هم ووایي داسې چې ځان ته لوی ټسمار خان وایي ځان رسته دې سو ټینګېدې نشي ولی تا دا انگریز دا قانون خلاف ورزی کرده دا یو مرزا تا جواب نشه ورکوله نن ستا پا ملکی دا قرآن غند عظیم کلام خلاف ورزی کیگی لگیا دا قرنا کلیر کٹ آرڈر ده دا خدای قرنا فی بیوت کننا خزی دی پا کور کی کینی خبردار چه بارو نزی خبردار بلکه پکور کې بم په زوره زوره نه ګرځي چې د پڼو اواز د دیوال نه بار پردی سړی وانه وي زما په کور کې دا څوک نه مني چې د بجلیګر ملا په کور کې به ټلویزیون څنګه نه یا ریډیو به نه یا ټلیفون به نه دا څوک نه مني ما په چې دا ښځو پسې زه ډرامې کوم نو خار کې راپسې خلک وایي چې انکو کې وایي چې ایدیت یې هم وي کالج یې پردیان دسی ہوئی چې د دلونم کالج کې سبق وای راشي راشي که زما لور په پیلی جومات کې ناسته چا ثابته کړه په پیلی کې ګیره کلوم مخ توروم په خره سورېږم د هډوکو امیل په غاړه کې اچوم که ما لور په پیلی جومات کې کېنم که زما کور ته په غلطۍ ټلویزیون راننوتی ګیره کلوم مختوروم پخرس ورے کر ریڈیو را کرے ٹیلی فون میں ولی نہ دے لگولے الان کہ ماغو نے سڑی تلک ضروری زیاد تے زکا میں نہ دے لگولے چھ کور کی کزی یا زما زوئی نہیں نو خزی بے اوچتائی چھ زما دا خزی آوازم پردے سڑے وانے الان کہ زا پریدے مونگا پریدی سترونا مترونا دم رانکو پا دارا کے وہ پی خور کی مادا سے ٹیٹ پوزیشن ساتھ لے تاسو خیال رات ٹیلیویژن مستقل سنیما دا کنه دا چا کرے چې ٹی وی شتلا سوچت کې وګورا ګری والا اوچت کې خدای راته په تختاو شرم ولګي دیکھو وګوره ټلویزیون مستقل سینما ده بلکې دا غي نه زیات لعنت ده زیات دی وخت کې خو بیا ډېر زیات د جمعې په شپه د سپینګرو به تازه اودس وکړو چې بزرګ شپه ده چې په اودس کې اودشما
نن په پا پاکستان کې د جمعې شپه لویه د ډمتوب شپه یي د ویسیارونو شپه یي د بلو پرنټونو شپه یي د ټلویزیون د ډرامو شپه وي. نو زه څه وایم چې ما نه څوک تپوس وکړي، زه وایم هر ګناه ہے کہ کنی در شب یدین بکل، ہر گناہ کی کلی در شب یدین بکل، تاکہ اصدر نشینان جہنم باشی. و یرا گناہ چی کہ دے جمعی پش پائے کوا چی دے دو زخیانو صدر خوئے کنا بیختی ہوزا چلتا ہم لوئی سڑے. نو زچی چر تپیخ شم نو زان نخو شیخ نجوڑم کنا چی دے ٹی وی بن کئی بیا دا آرامیان سڑی پورے خان دی دا دیر آرامی خلق دے. نو او زمبر تو گور نو پاگی اگا ایڈوٹائزمنٹ چی کی گی نا جنکای چی پیرا چی ریخت کئی دا سی کنا پیبانی وائی دا خب بیا شون دا چیز رکی دا چی زما خزا و زما لور و زما این گور گوری ابا دانوی چی دا زما ریختم دا سی وی بکنه بود دا زما شوندم داسه وای وکنه وای. نن هر کور دم خانه دا حاجی محمد امین صاحب دی الله غریق رحمت کی دا دومره لوی سړی ولی او زما په خدای قسم دی که زه د دا خاورې په سترګو کې واچوم د ده دا خاورې خپلې سترګې د دې قابل نه ګڼم. دا ولې دومره لوی سړی و؟ ځکه چې د داسې حسن لیدلی و، اگا حسن سر رابطہ و تعلق جوڑو چی دا دا دنیا حسنو نور تا یہ چکارا کیا. کینا کینا ماما کینا ماما کینا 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 دا رحمان بابا ته چاوی چې ته دې خلقو ته زیر راځې نه. هغه ورته ویل په خایس زما د یار نه دی خبر سو، په خایس زما د یار نه دی خبر سو، که خبر شي پرې به نه دی دغه در سو. اوس زه درته دړه یو خبره وکړم دړه په سن پینسټ کې مې دې د خاورو ډیری لاندې چې پروت دی دته وی په مکه معظمه کې چې داسې څه شی راته وښایه. دا خبره مې نه کوله خو بس اوس خولې ته راغله، عمر کې مې نه دا کړې چاته. داسې څه شی راته وښایه چې دا ستاړه کې کوم درد دی چې دا مونږ کې ملک پیدا شي. ویلې بیګانه اټکې وویو زما په دې ځای چوف د شپې چې اوده شوم یو کوټه د رسول الله صلی الله علیه وسلم پکې ولاړ او زمونږ یو استاد دی هغه په دروازه کې ولاړ دی. چې زه ورغلم ما ته زه ورځه دننه حضور ولاړ دی، چې ورننوتم زما دې په خدای قسم یې زه غاړه ایستم. چې غاړه ایستم اوس زه درته څه ویلی نشم، هغه وخت اوس تیر دی. اوس هر چې ده ته رالمه نو مسجد دا ما ته ویل بس غږ به نه کړي، او تا څه غوښتل درته میلو شو تاسو خیال راغی. نو په خایست زما د یار نه دی خبر سو، که خبر شي پرې به نه دي دغه در سو. دا د یار په خایس خبر شي، مونږ د یار په خایس نه یو خبر، ځکه تبای غرق یو. نم سترګې خښې ویني، نم غوږونه خښې اوري، نه په ملک کې درته د آرام او د سکون وخت ملاوي. په 15 کاله پاکستان کې تاسو د سکون ورځ ولیده؟ ها د آرام مو ولیده؟ خو چې ټیپر ارزان شي ګوړه ګرانه شي، چې ګوړه ګرانه شي ټیپر ګران شي، چې باټنګڼه ارزان شي توره گرانی شي،
چوڑا ارزان شی چینی گران شی پدی قهر اختای کنی دغه وجه سره دغه وجه دادا چې د خدای اسرام پرې خدا او د بندا اسره کوي کتا سود ابو هراره غند شوی نبم د اورو پروايي او نبم د چینو پروايي او نبم د مال کله خلق وی ته وادونو یا روټیانو تنزی مال زده بچپن نه د خخورا کدت نه ما که زما پړ کې بم دا تیریږي چې ما چرته خخورا کو خړې زما حشر دی ابو جهل ضرور پړک طالب گیرای زمانہ کې مې پلس کاله کې نه یادېږي چې د غرمې ګرمه روټۍ خوړلې سړی وظیفې به مرچکی سره خوړې او مدرسې ټایم برانه تیرېدو په منډه به بیا مدرسې ته تلو اوس طالبان هم چې ګورې برګي چرګي به ګرځي چې غوړي کمی په ترکارۍ کې سبا له اړتال کوي خدای پراسته که یو مولا کېږي یو د سکول ماسټران ترې جوړېږي مولا کېږي نه که نه ده داسې مولا کېږي نه دا مشران چې مړه شي دا بخاري او ترمیزی او مسلم ابو داود لولو والا به عنقا شي اوس دا چې کوم فضلا راوزي قسم په خدای که په قدري او په نورالعزان لولو قادر دي بله ورځ د یو ډېر لوی دارالعلوم طالبان راغلي وو ویل یې پروسه کال م دوره وکړه مال خطا سوم وایي پکې ویلا وه ښه دوره م وکړه ویل جي داسې چل نو زه خو م خارختي غوندې یم مالګوره پخه به دوره به م نه یې کړي ویل جي مال امام بخاري چې څه وخت کې د حدیث د سند ذکر کوي او د منځ ته راشي او حاو حد د ثنا وایي بیا دا حا تحویل دی کوم طرف ته کوي د دې حا څه مطلب دی ویل په دې خو موږ ته والله کسه باس کړی دی یو پکې ما ته وایي چې یاره جي لږ سفارس مې وکړه ماله سند نه راکوي مالې بس یو ټکي جواب وکړه اوس در سره ځم او سند درته تیالم یو ټکي د ایمان لفظي ترجمه وکړه د ایمان چې ایمان څه ته وایي ویلې جي دا پنځه منځونه او روژې او حج او زکات او دا ټول ښه کارونه چې دي دې ته ایمان وایي که نه یاره چې شړپ خو شو په دې شونډو که نه ستاسو د یونیورسټو د کالجونو بیړه تباه شوه بېغیرتو په پنځه څلوېښت کاله کې هم سرک جوړول نه دي زده کړي کراچۍ ته په کوارټ روډ باندې سرک جوړېږي دومره دومره چینیان یې ورته راوستي دي راوستي که نه دومره دومره چینیان جوړی زمونږ دا د امبرسرو میخو مړونه چې دي دوی ستاسې ساربه پراته وي لکه د پړسېدلي چنډق په شان په دفترو کې تر دوو بجو پورې دفترو کې بسکټي خوري څلور بجې بیا امبرسرای میخه پرانیزي او سرولو له آرمي سټیډیم ته بوځي ستا دا سنډاګان دا کوي یو سرک جوړول په پینتالیس کال کې دوی زده نه کوي نو نہ خدا ہی ملا نہ وصال سنم نہ خدا ہی ملا نہ وصال سنم نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے اس در نہ تے گندل غیان جوڑ دی پخوا برو را منگ پوڑو کوالی کی پلانی سر شلگونا روپئی دی شلگونا بیارو را چلگ را لوشو سوونا دی ورسا چی بیا لگ را لوشو چی لکونه دی اوس د کروڑ نه لاندې خبره نشته هر یو د ګوندلو غوی چې دی په څلور کروڑه خرڅېږي دا که نه نن ستا غوندې شرمېدلی ملک په روحې زمین نشته ستا غوندې شرمېدلی ملک د هغې وجه څه ده د بنده عصري م اختیار کړي دي د خدای عصري م پرېښي دي تاسو ته پته ده دا درته پته ده چې کومو خلقو د خدای سره اختیار کړی ده د هغې ژوند وګورئ داسې په سکون تیر دی چې بادشاهان د زمانې خبره مې دا کوله چې محمود غزنوي هندوستان ته لاړو چا ورته وی دلته ابوالحسن خرقانی رحمت الله علیه بزرګ دی ډېر لوی فقیه چیټی ورولېږلو چې بادشاه دې غواړي ابوالحسن خرقانی ورته جواب ورکړو چې ورته چې اوزګار نه دی اوس په ایمان وایي چې موږ د اشنغر ملیانو ته ډپټي کمشنر جواب راولېږي چې ډي سي صاحب دې غواړي نو پاتې به شو هسې خبره لږه تېزه کوئ زم دسې ما
خار کې چې ما ډی سی وغواړي نو پنځه ټوپه مو وامه مونږ ټول دغسې وي پاتې به شو اوس ابوالحسن خرقانی ته بادشاه جواب راګېږي چې بادشاه دې غواړي ورته ورته چې زوزګار نه یم محمود غزنوی وایي چې نه راځي وي دوی هغه وایي چې زوزګار نه یم چټي ولیکلو چې اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولو الامر منکم خدای ویلی دی چې د بادشاه وخت اطاعت کوی نو ابوالحسن ته ولې مال نه راځي د هغې په سټي ورته ولیکل چې بادشاه سلامت ته پوه نه یې په دې آیات دې کې ترتیب دی اول اطیعوا الله دی بیا اطیعوا الرسول دی په درېمه درجه کې اولو الامر دی نو زه د لا خدای تابعدارۍ نه مزګار نه یم مخکې رسول پاتې دی نو ته خو درېمه درجه کې دی ور ولیکل او به کیسو ته خو درېمه درجه محمود غزنوی مسلمانو کړ چې دا چټ ورغی پخپله را روان شو چې را روان شو او د محمود غزنوی جونګړې لراغی سړی ورغی چې بادشاه راغی وی راځي به کنه راځي به محمود غزنوی چې ورننوت هغه په ناستې لاس ورکړو داسې وهلکه زه خو به تا ته پاسم او نیلی چیلی به هله کېږم ستا خانه او نوابۍ ته او بادشاهۍ ته او وزارت ته به نیلی چیلی هله کېږم چې داسې درته کوم که نه او چې داسې نه کوم نو په تو په دې ولم که نه ولم زرکشه خوار ورته په ناستې لاس ورکړو چې لاس یې ورکړو محمود غزنوی څنګه راغلی وی صاحب په سومنات باندې حملې کولو ته راغلی یم او دا چل دی دا چل دی ابوالحسن خرقانی رحمت الله علیه ورته تقریر شروع کړو ښه تقریر یې چې ورته وکړو بیا خپله خلقه ورکړه پخوانو بزرګانو چې کمې خلقې وې آیا ورکړه وی بچیا چې کله په سومنات حمله کې دا خلقه واچوه او دوه رکاته نفل وکړه او ورځه پې خدای به دې کامیابی چې محمود غزنوی تلو نو ابوالحسن خرقانی ورته پاسېد هغه لاس نه ونیوه وی صاحب زه چې رالم میلمه هم ته راته پانهسېدی اوس چې زم نو راته پاسېدی وی چې رالې ځکه درته پانهسېدم چې په سر کې دې د بادشاهۍ نشه وه نو دا مې درته ثابتول چې په دې ځمکه داسې خلق هم شته چې ستا بادشاهي په یو کنجکم نه اږي وی نو اوس راته ولې پاسېدی وی اوس ځکه پاسېدم چې زما په تقریر ستا د بادشاهۍ نه ټوله نشه وه ته زما غوندې ګدا شوې نو چې ګدا شوې درته پاسې ګدایان دغه خلک دې خوا وګورئ افغاني صاحب ډېر لوی سړی د دیوبند علماو به وي چې په ایشیا کې د مولانا شمس الحق افغاني عمره علم په ایشیا کې د چا نشته ما ته د دې انسان متعلق افغاني صاحب نه تپوس کړو زه به میاشت کې یو ځل ورته راتلم ما ته وی بچیا نور تپوسونه مه کوه خو په عشاقو کې ما زما سترګو د ده غوندې عاشق نه دی لیدلی دا د هغه الفاظ تقریر یې کولو کرامت باندې کرامت بعد الموت دا زمونږ د عقایدو مسله ده کرامت بعد الموت حق دی اگر چې اوس په مونږ کې لوبې شروع دي لوبې زه دیوبندی یم دیوبندیانو عقیده ده کرامت بعد الموت حق مولانا اشرف علی تنوی رحمت الله علیه نه لوی دیوبندی بل نه و غوږ کې دی دلته ده بعضې روټي خلاص خبرې اترې کوي خو زه ورسره پوهېږم مولانا تنوی وایي چې یو بزرګ ته یو سړی راغی چې د دې قبر حال به ما ته څنګه پته ولګي د قبر هغه اسانه خبره اسانه که څو ورځې پس زه مړ شوم ما سره کاغذ او قلم په قبر کې کېده او چې ما باندې لاندې څه تیر شوي درې ورځې پس راشه ما به کاغذ په قبر د پاسه ایښی راشه پړوي دا د مولانا اشرف علي عقیده ده زما په دې خبرو پوهېږئ دا د مولانا تانوی عقیده ده او د هندوستان مکه به د مولانا اشرف علي صاحب رحمه الله هم پیدا کوي بزرګ وفات شو کاغذ او قلم ور سره په قبر کې کیږي
دری ورځې پس چې لاړو کاغذ پاس پروت ته د قبر د پاس په هغې کې لیکلي چې بچیا د قبر معامله ذوقي وه ما وسکل او ترا روان کم شی چې د ذوق سره تعلق لري آپ بیان د چا په سمجھ کې نه راځي که راځي په بیان خو نه راځي هلکه ګوړه څنګه شی دی اوس که زه تاسو وایم چې ګوړه ډېره خوږه ده که نه او تا په عمر کې ګوړه نه یې سکړي نو زما په ډېرې خوږې ټکي به ته پوه شي او که لږه مې درکړه په ټکي به پوه شي اوس ګوړه ذوقي شی دی اوبه ذوقي شی دی روټۍ ذوقي شی دی تریخ او خوږ ذوقي شی دی سکلو سره تعلق لري ورته وې د قبر معامله ذوقي وه ما وسکل او ته را روان یې بیان یې درته نشم کولی خو یو ټکی درته کوم چې پیغمبر په حدیث کې کومه نقشه د قبر بیان کړې ده په هغې شپاړسنې ایمان لرا ما سره همغه معامله وشوه چې کومه معامله پیغمبر په حدیث کې ویلې آتاه ملکان وغیره وغیره چې دا د مولانا تنویر رحمت الله علیه الفاظ دی خوا وګورئ افغاني صاحب تقریر کوي چې یو دوه دوستانو دواړه بزرګان یو چرته تلی و چې راغی دا بل یار یې مړو په کفن کړی او جنازه یې تیاره وه دی ورته داسې ودرېد نو ورته وایي چې سروسی مینا به صحرا میروي سخت بے مہری کے بے ماں میروی سمرہ بے وفائی چے بغیر زمان روان شوی یاران خو بے یارا نزی کن کزی روٹی خلاصو چرت یاری ماریم کڑی را تلوارم دا لنگر تا ننزم ور تا پاتی ما دیکھو گو رہے یار تا ولار دے او ورته وایي چې سروسی مینا به صحرا میروي سخت بے مہری کے بے ماں میروي دومره بے وفای چې بغیر زمانه روان شو اے تماشا گاہ عالم روئے تو اے تماشا گاہ عالم روئے تو تو چرا بہر تماشا میروی دنیا خستا د مخ تماشا کولا نو ته چرته په بله تماشا پسې روان شو نو یار یې ورته د جنازې نه لاس را وویستو ما په دې خبره پوهېږي دې ته وایي کرامت بادل موت دې خوا وګورئ علامه ثناء الله پانی پتی په تفسیر مظهری کې وګورئ یمحو الله ما یشاء په ضمن کې اوس علامه ثناء الله پانی پتی هم علم دی یو ملا پیدا کی نو بیا دې په اعتراض نا ته اعتراض نشته او که د کویت مید پس خوردو لالولو دپاره څه خبرې اترې نو هغې سره زما کار نشته هغې سره زما کار نشته زما کار دې سره دی واورئ واورئ په دواړو غوږونو دیوبند سره مې رابطه او تعلق دی په خدای قسم چې هر بشر یې ژوندی ولي او ژوندی بزرګ د مولانا اشرف علي کور ته او قبر ته او جومات ته د شپې په 9 بجې تلی پتانا باون کی چا دا ناست زی می اولی دو خلوت می اولی دو اجومات می اولی دو قبر می اولی دو مال خدایا چه دی دی نی بزر کرده نو بل بزی سوک بزر کرده دا مولانا مدنی کور می چه اولی دو دا شیخ علین کور می چه اولی دو دا مفتی کفایت الله کور می چه اولی دو چه دا دی نی بزر کرده سوک بزر کرده زمان پا دی خبر پوئے گئی واو رئی زما کار دے دا چې انسان پیدا دے د عشق د پارا څه د پارا ټول وایي او عشق مانا دا دا چې ته به په چا مهنېږي ته به څه کېږي یریږی ولې ځواني مرګ ته به په چا ښه اس میں دل میں شپ بدرنگ شکیگی که پا خیستہ شکیگی نلدالک تیز ہوئے پا بدرنگ شکلم سکن میں نہیں گی پا خیستہ شکل میں نہیں گی ٹک شکل
که ده انسان شکل دومره خسته ای چه تاله ونه کی دا شکل چه چا جور کرده ده چه آبت سبره خسته ای بیا آغا خسته چه زان لده یاره ده پاره ده کم شکل انتخاب کرده ده چه جناب محمد رسول الله ده چه دا غلا شکل بچنگو آخو بیا ابو هراره نا پختنهو کئی سعد ابن ابی وقاص نا تپوسو کئی سعد ابن ابی وقاص تا پیغمبر ولار ده او پا پیغمبر میں دا سی اوکت دا آغا چهره مبارک دا او پا جنگ ور پریوت سینه پیوا چولا چه زما محبوب با ولاری او زبا زان جونده پریدم چه سینه پا مرگوا چولا پیغمبر پا جنگ کی ور مندکڑا او ورتوی چه ارمی یا ابا سعد فدا کابی و امی ابا سعد اولا دا پیغمبر مور و پلار دیتا نا قربان شو نو چه غزان تا انتخاب بکم حسن کرده دی چه آبت سمرا خیستا ہو خواه اس دا قرآن ابتدا پا یوٹی کی شوی دا الحمد ال پا دی علی فلام کی خبری نکو دا بیا اگدی گی باس پا دی لفظ حمد کی کو حمد حمد پا عربی کی دا چا دا تعریف دا پارا دا دین او چت لفظ بل نشتا دین او چت تعریف ہمیشہ دا حسن کی گی کا دا بدرنگوالی کی گی ٹھیک شو چونکہ دا تعریف مالک دیر خیستہ دے نو زان لے انتخاب دا لفظم خیستہ کرے دے ٹھیک شو او نگاہ دا عشق پا کمزے پریوزی پا حسن پریوزی جہاں عشق موجود ہو تو وہاں نگاہ عشق کیوں نہ ہو ٹھیک شو چرتا چھ حسن وی التا نگاہ دا عشق بولی نہیں نزو ایم چھ پا اللہ بمینے گئی او داغ پا رسول بمینے گئی دا نور ٹول بکواس تے ٹول سترگیم چھ سگوری بکواس تے غگونم چھ ساوری بکواس تے خپیم چھ چرتا گرزی بکواس تے کور تا چه ننوزی بکواس ته خزم بکواس ته تاسو وای تاسو ده خدایو دیر سپاری قرآن وای چه طول خزو نتنگ یای کنی یای تنگ آیا بودا را تاغ ورز وی چه اپریدهو ما تا وی چه خدای ده تاسو ملانو بی خبیس مالوالی ویمود ازاری نتنگ یای تاسو را تا ده ملک بادشام خزا جوڑا کرا پا اپریده جبت زړی نه تنگ زړی په تڼاکو سټکوری شه چې د زوی وادی وي د نکریزو کې ټولو ښځو نه مخکې ګډېږي ا نکریزي چې ناوې ته وړي زړه ترې ټولو نه مخکې ګډېږي ښځې داسې حال دی لونه چې وګورې د خدای قهر دی زامن چې وګورې کمپلیټ ډمان دی کمپلیټ اوس به نور ډمان کېږي ستا پا پاکستان کے لویا ترقی دو سیزونو کرے دا کنجر توب او ڈم توب او خزو نورا ترقی کا تاس اولی دا او مڑم نا پا قبر مراشی متیازے ہو پے نورا ترقی بنا گو رہی لس کالا پس با خز ڈمی وی جینکائی با ڈمی وی الکان با ڈمانی تاسو بوداگان با دپڑای ماری کونشو پا قبر می متیازے ہو پے دا ملک تربیت لگیا دے دا سکی اوس ٹی وی کے کمے ہو وی سی آر کے کمے ہو اوس ڈشن ٹینا رالا شتا دلتا دیری بھئی نینا دا عجیبات دے خدایتی اوس آتی مرضی ہو غرض ہے گئے انتا بسنگا نہیں ڈشن ٹینا ڈشن ٹینا پوئے گئی دا انگریزانو چه سمرا رام تو بنا دی آغا با ٹول پر ڈیشن ٹینا باندی خی او زمون خزی اولونا بے گوری دا آغا علاقہ دا چه دا پختو لفظ آغاز دا دے ملک نشوے دا آغاز من خرورا پختانه مختانه نہیں زخو دا بڑو جولای دا کابل کے بڑو دا جولاگانو کلے دے ما تا چه سکوئی چه پختونی زویم چه زیا پا دلی کی پیدا وے نو ڈیر بخوے او یا پا کابل کی دا بڑو جولاگانو کی پیدا وی دیر بخیر جدا پختون تا کرا پوری نوی پختون چتا
راشي چې د شپې درته په یو بجه پښتانه غټ غټ وکړه اوس هم ځان سره بوزم اوس اوس هم ځان سره بوزم چې آرمی سټیډیم درته وښیم کم دله چې ګورې ښځې او لوڼې را روانې کړي او ټوله شپه پردو سړو سره انګتې اچي صدر روډ لم بوزم سنیما لم د شپې ستا دې کلي نه زه د شپې په یو بجه تلی ما او په دې لاره ماته ښځې او نر د بایسکوپ نه په مخه راغلي کی نی پارام ایا غل چې تانیدار نیولی و ملا ته یې راوست ویلې دته لږ نصیحت وکړه ویلې برادر غلې ملې مه کوه ورته ویل ملا صاحب په ارام کښېنه چې دا تا او بل ته وګورم ځان راته کاکا صاحب ښکاره شي خو چېرته خرچه را سره نه وي چا نه جیب پرې کړمه تاسو ملیان ویل شپه ورځ جیبونه نه پرې کوئ څه ملا ورته ویل ځه بابا بوی ځه نه خو دا څه بلا دی نو وروره چې وی ګورې د دې خلکو حال ځانونه به درته کاکا صاحب ښکاره شي یمحو الله ما یشا په ضمن کې علامه ثناءالله پانی پتی لیکلی دی دی خو وګورئ ښه په غور د مجدد الفسانی رحمت الله علیه د زامن استاد مولانا طاهر نامه و دی په مراقبه کې ناستو او لوح محفوظ ولیدو عزیزانو چې عاشق شي کنه عاشق په ځمکه به ناست او لوح محفوظ به درته ښکاري منی دا که نه منی ما لیدلی زه هغه بزرګانو سره نږدې پاتې شم په خدای باور وکړئ په خدای چې ما درې نیم سوه کاله پس مړی را په قبر کې لیدلی دی داسې پروت دی لکه اوس تی ایښی درې نیم سوه کاله پس بیا مې پنځه ملټه پې لاس والی نو چې راوختم دا شعر مې وویل چې تر قیامته به ثابت لحد کې پروت وي چې څوک یون کاندي په لار د درویشانو درویشانو په لار روان شي تر قیامته به ثابت لحد کې پروت راشي چې درته وښیم دلته یو پاکستان افسر هغه ماته وویل چې یاره دا زما عقل نه مني مل نه مني ویل نه مال ستا خو ږیره میره نشته بودای دې پرېښې ده راځه اوس درځو تا افسر پولیس ودروه قبر یې پرانیزو که ثابت پروت نه و زه به ږیره کله کړم کینی تا نه به دا بودای کله کړم رضا زه پټې خبرې نه کوم سیټي کریم بخش پنځلس کاله پسې رئیس دی په پېښور کې پنځلس کاله پس زه ورغلم هغه زمانه کې زه طالب وم زما استاد د هرات مولانا صاحب هم راسره و چې ورغلو چې د تابوت تخته یې لرې کړه هغه د لمبا اوبه یې هم په ږیره کې نښتې وې پنځلس کاله پس دې خوا وګورئ مجدد الفسانی په مراقبه کې لوح محفوظ ولیدو چې وی قطر د ده زامنو دا شاګرد استاد چې دی دا په لوح محفوظ باندې شقی لیکلی شوی و شقی مانا بدبخت دی ډېر خفه شو چې دا زما د زامن استاد دی او په لوح محفوظ بدبخت لیکلی دی نو ده ته دا وریاد شو چې د نیکانو خلقو په دعا باندې تقدیر هم رد شي تقدیر کی بیا شیقونه دی یو تقدیر معلق دی یو مبرم دی مبرم کی بیا یو مبرم فی علم اللہ دی یو معلق دی که دیر شیقونه دی عباس گران دی لگو سنی چڑم در پر ما شیخ مجدد الفسانی وی ما تر آیات شو چه ده بزرگانو پا دعاگانو باندی تقدیر هم رد شی وی ما دعاگانی شروع کرد چه دعاگانی می شروع کرد ها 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 چه میاش پس می بیا مراقبه وکړه او په لوح محفوظ به نظر پریوتو نو مولانا طاهر د شقی په ځای سعید لیکلی شوی یعنی د بدبخت په ځای نیکبخت لیکلی شوی نگاه مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں نگاه مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں دیکھو وګورئ اس حدیث یو اور د نیکانو خلکو په مجلس کې دا اخیری خبره د نیکانو په مجلس کې چې سړی کینی د صحیحینو روایت دی چې ملیکی د نیکانو مجلس ته راشي او دومره تعداد کې راشي چې اسمان ته صفونه ورسي چې مجلس ختم شي تپوس ته وشي چې تاسو چرته نن وخت تیر کو یا اللہ پلانی دے کہ نیک مجلس و استاد حبیب ذکر پکی کہہ دو
الله ورتوی په دې ګوان شي چې ما ټولو بخل ټول مې بخل و یا الله غي کې خودسي کسانمو چا سي پلار اتي ري درا واوړي ده الله ورتوی امين پکې وبخل یا الله غي کې خودسيم کسانو چې سيډي د پاره راغلي الله ورتوی د انیکانو په برکت سيډي والا مې مبخل گرت سنگے خارے مرمر شوی چوب صاحب دل رسی گوہر شوی چی اہل دل لا ورنیز دیش وے گوہر بدر نجوش اہل دل لا عزیزان خدای دی تاسو مونگ تول اہل دل کی ارسن با بیغمائی ارسن ایس تکلیف بدر تنی زدر تا پیمان وے چی ما مولانا عبد المعبود صاحب یو سل درش پہ تکال عمر کے پسند چوراسی کی وفات شو دشپی میں ورتوی چی ماتا دیو قبر کشفو کا چی دی مڑو باندی سا علی لان دی ویرازا لاس نیونی و دیرے تیرا وستا چی مراقبہ اکڑا وی دی طول آدیرہ کی دس مڑے نشتا چی تیو گورے اوڑا دی خوش آج دا طول وی پا قبرونو کی ناس دیو غوخی تی غسی گی لگی آج کمی در تو خود طول عمر بر اٹھائی خندر نکی دا سی او یاری دم دشپی لس بجی وی چی پا یو منڈا می کور تزان رسول مانی گور دما پا دی خبر پوئی گی اغا خلق آخر کی ما ورتوی مجی سو ما تو خائیں ما تیوی چی دا دیلی پا غدر کی منگ ولارو علماء قتل دا انگریزانو قتل عام جوڑ کرے علماء قتلول منگوی چی خدا اتسب کی گی وی دا اسمان ناواز شو دیکھو گو رہے اسمان ناواز شو چی حسبی ربی مربی دا اوائی چی تاسو تا نجاتی شی وی چی دا ٹکی منگا اوائی انگریزان لارا و منگ پاتی شی صحیح وی حسبی ربی مربی مال زد سنگا چلو کم ویل تیم وایا مال طریقہ راتا ہو کم ما تیل تا زان لا پیرانی پیری کا تو اس منگ نا طریقی اگوار یو سل درش پہ تکال عمری ہو شیخ الہند صاحب د دپ مخ کے طالب و شاگرد پاتشے دا خلق چی مالی دلی دی قسم پا خدا دے وی خبر نیم چی وکم خواتا بزما خدا اسشو حقا مالی دلی خلق اس اخیری خلاصہ واری کم آیات چی ماویلے تلک امتن قد خلط لها ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عم ما کانو یعملون اللہ وی چی داوران دے کم خلق تیر شوی دی دوی دا پارا کارامت با دا دوی عملی تاسو دا پارا کارامت بس تاسو عملی دا غید عمل تا پوس با تاسو ننکی گی عجی صاحب اللہ دی غریق رحمت کی دیکھ شک نشتا چی دیر لوی سڑے ہو لیکن منگ دا پارا کارامت کی گی با اللہ چی اغا درد چی کم دا دپ سینہ کی ہو اللہ اغا درد زمونگ رکیم پیدا کی او پا غلار منگ ام روان شو اللہ با کار کی گی کنی پتش عرص تا و زیارت تا راتلو تا و لنگرو منگرو تا پا دے ماما اسم نکی گی ما پا دے خبر پوئی گی پا دی اس نکی گی کم الار باندی چی دے رسی دلے ہو اغا لار بتم اختیار ہے چی اغا لار دی اختیار نکڑا نو تلک امتن دادا جی صاحب زامن علماء دی او لوی لوی خلق دے دی نتا پوسو کی تلک امتن قد خلط لها ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألونا عما کانو یعملون دا غید عمل تپوس بتانا نکی گی تانا بستاد عمل تپوس کی گی واخر دعوانا ان الحمدللہ